والمعنى صرافی سے دفع یو اعتراض دفع دا اعتراض دا دے چې دلته ما الا راغلی دی او ما الا راځي د حصر د فارغه او حصر کې اختصاص چې یو سیز د نورو نه نفي کی پوهیږي او یو سیز له ثابت کی ها ته ما زید الا بقائم زید نه دی مگر څه دی ولاړ دی څه مطلب زید د ټولو سیزونو نه نفي دی ټول د نه نفي دی سوا د یو سیز نه دا ولا ثابت دی وما يخادعون دی اچا سره سنکی الا مگر د خپلو نه خدا منحصر شول د دې د انفس پورې ها نه انحصار او حصر به ال راځي چې د ټولو نه نفي شي نو مخکې آیات کې خو ثابت شوی د یخادعون الله تعالی سره دوکه کې مؤمنانو سره نو مخکې آیات کې خدا ثابت ده د غیر د پاره او دلته د غیر نه نفي شوله پوهیږي نو مخکې وی د الله سره دوکه کې دلته وی نه کې د دې څه مطلب شو پوه شول ندی وای په دوه طریقو سره جواب کی اول معنا سره اول جواب کی اول جواب دا دی چې پیسه یخادعون دک خدا ده کوم چې دی د الله تعالی سره او د مؤمنانو سره کی ها اکسه ده خود دوالو منس کې فرق دا دی چې الته خداع و دلته ضرر الخداع دی دلته نو دا حصر په اعتبار د خداع سره نه دی بلکې په اعتبار د ضرر الخداع ځکه د خداع نه مقصد هم د ضرري کنه ته چې وسړي له دوکا ورکه هو غرض دې څه دی نه خداع ملزومه ده او په سب ضرر ور سره څه دی لازم دی نو ذکر د ملزوم او مراد نه لازم دا مجاز مرسل شو کنایه شو یا مجاز مرسل شو کویږي نو دا یو جواب شلو التوی دوکا د الله سره کی پوهیږي او دلته وای د الله سره دوکا او د مؤمنانو سره دوکا نه کی مگر د خپلو نو خلاصه مطلب دا شو چې وما یضرون الا انفسهم ضرر په دې خدا سره خدای ته او مؤمنانو ته نور کی خپل ځانون ته و مشو معنا د آیات کریمه دا شول چې ان دائره الخداع ضرر د خدا ضرر راجعتنا راجع د الیهم دیتا وضررها و د خداغه ضررها کې دا ها ضمیر خدا ته راجع کړي دي په تعویل د مخادعه سره د باب مفعول دو مصدر راځي خداع او مخادعه فویږي ضرر د خداع یهی خدا براگیری بهم دی لرا پدی بنازلیږي دی براگیری او بشو او انهم فی ذلک فی استبداد ویم جواب ده ا دا هغه خداع نه د کوم چې د الله تعالی سره ده نو د دې آیات کریمه دا غي سره تعلق رانه دا بل خداع ده هغه خداع نه یادي وما يخادعون هغه مخکنه خداع دا بل خداع یادي دا د دې د خپل ځان سره دوکه کی هغه خداع یادي هغه مالک خدا خو تاسو او باب مفاعله او باب مفاعله کې خو اسنینیت کم از کم دو سيزونه هو بکار دي کنه نو دی د ځان سره کې نو دی او ځان خو یو شی دی دواړو منځ کې خو څه فرق نه دی وای چې خاده څوک او مخدوع ویږي به خبره باندې یا مخادع او څوک منخدع پوهیږي به خبره باندې د دواړو منځ کې فرق پکار دی یا ذاتن یا اعتبارا دلته بدرته اعتباری فرق راولم دوه جدا جدا سيزونه نه پوهیږي به اپی سه دی د خپل انفس سره سکی دوکه کی پوهیږي او هغه انفس را لګي غدي سره دوکه کی او د دې او د انفس منځ کې فرق شته او ذاتن نشته اعتبارا او بشوله نو بس دک اسنینیت او دواله کافی شلو ها اپی سے دی د خپل ځانونو سره سم دو کور کې خپل ځان لا ویګه نو دی را لګی دلی دی او د خپل انفس دوکه کړي دی په سبانه په دې دوکه باندې چې بس د خدای سره څه کوي دوکه کوي د مؤمنانو سره څه کوي ویګه خبره ها نو دی را لګی دلی دی خپل انفس له سره کړي دا دوکه ور کړی دا خپل چې آمنا بالله وای او ما هم مؤمنون نو ځلنه ایمان نه راوړي
بیا هغه انفس را لګېدلي دي او دی له دوکه ورکړې ده دی ته داسې ارزوګانې ښودلې دي چې مړه تاسو به جنت ته دی تاسو به داسې دلته به هم ښه ښکلی وخت تېر شي بله به هم ښه ښکلی نو دی انفسو ته انفسو دی ته نه هر یو خادع شول او هر یو مخدوع شو نه هغې اثنینیت او دوهوالی راغی تاسو پوه شولی په خبره باندې او دلته د خدا معنا به حافظ صاحب هغه دوکې والا معنا به نی د خدا معنا به دا به مجاز شي د ایهام الباطل ایهام وتصویر الباطل بصورت الحق تبه د چا په خیال کې باطل حق ورچه او د باطل صورت به د حق په صورت کې ښکارا کوي دې ته خدا وي ندی راولګېدل خپل انفسو ته باطل حق ښکارا کو او هغه انفس راولګېدل دی ته هغه باطل ښکارا کړو او انهم فی ذلک خدعوا یا دی په دې خبره کې دوکه کړې ده د خپل انفسو سره لما غروها چې کله د خپل انفس دای دوکه کړل بذالک په دې سره او راشه وخدعتهم د دې سره دوکه وکړل د دې انفسو حيث حدثتهم ذکر دې ته بیان کړل بالامانی الفارغه هغه ارزوګانې چې کوم خالی د فائدې نه تشه ارزوګانې تاسو به جنت ته تاسو د خدای محبوبان دې پوری پوه شول وحملتهم او دې انفسو دی مجبور کړل پوهیږئ علی مخادعت من په دوکه د هغه ذات لا یخفى علیه خافیه چې په هغه باندې هیڅ شی څه نه دی ای دې انفس ورته وي د خدای سره دوکه وکړي د مؤمنانو سره په خدای باندې لکه څه شی پټ دی پوهیږئ په خبره خدا دوا مطلب شو د آیات کریمه وقرأ الباقون نور الاستلی دا آیات کریمه وما او وجه دار چې مخادعه لا يتصور الا بینه او دلته خو اثنینیت نشته دی چې نشته جنو وما وقرأ یو قراءت کی یخدعون یخدع باب تفعیل نبشی فی السبخه من خدعا ماخوذ بشی جانا او بل قراءت کی یخدعون راغله یخدعونها یخدع اصل کې دی یختدعون نو یختدعون کا فسب د تا هغه حرکت نه دی هغه خال ورکو اتام دال کې نه باسنه ابدال باندې خپل زیرو کنه یختدی نه یخدعون شلو نو معنی یختدعون باب افتعال لها او بل قراءت کی یخدعون و یخادعون مجرد او مزید مفاعله دواړه په صيغه د مجهول سره علی البناء خو ما ته ګورئ چې کله یخادعون شو یا یخدعون د مجهول صيغه شوله نو اوس په بدی صورت کې ونسب انفسهم دا انفس په منصوب اوسخه خو بنزع مخکې خو مفعول به او اوس چې منصوب دی نه په نزع ده یعنی خافض او حرف جر مونږ استلې دی ها اصل کې دی وما يخدعون الا عن انفسهم الا څه مطلب به شي دی له دوکه نور کولې کېږي مګر په باره د نفسونو د دي کې هغه په باره چې د عن معنا ده هغه عن استلې شوی دی پوه پې شولې انفس جمع فی سیب د نفس ده جمع ده او نفس ویل کېږي ذات الشیء وحقیقته ذات الشیء پوهیږئ د شي ذات پوهیږئ او عامه ده کدا شی د اجسامو نه یا کدا اجسامو نه نه ها ذات الشیء ته ویل کېږي ځکه الله تعالی قرآن شریف کې فرمایي تعلم ما فی نفسی ولا اعلم نو هغه د نفس اطلاق په چا باندې راغلی د الله تعالی په ذاتم د نفس اطلاق راغلی پوهیږئ په خبره باندې نو نفس ویل کېږي حقیقت ذات الشیء وحقیقته دای معنا حقیقی شوله ها ولکه ذات الشیء او حقیقته دا حقیقته دای معنا حقیقی شوله اوس په پوه شوله او ثم سره دا استعمالات مجازیه بیانها ثم قیل بیا دا نفس ویلې شوی دی معنا د دې اطلاق راغلی دی لروح د صد پار روح دو قسمه دی یو روح حیوانی دی او بل روح انسانی دی روح حیوانی دی وایي چې دا بخاری لطیف دی ښه
حفیظ سے بس یو بخار دے باریک غند وجود کی ښکاری نه او محل زړه ده ها محل او دا مقتضی د حرکت او د حس ده ها او دا مقتضی روحی حیوانی چیچا کی جو هغه حرکت او حس کی کنه تاسو د حیوان تعریف هم کوي جسم حساس متحرک بالاراده نه پوهیږي نه دا اولا محل زړه ده پوهیږي او آثار په کبد په دماغ پوهیږي په دغه زینو باندې هم ها دغه اصلي زینو دي مراکز دي توجه نو دا باقاعده زړه افیس محل او دا روح حیوانی پکې حال باقاعده حلول کړي ده ها نه پوهیږي او یو روحي انساني ده پوهیږي هغه دی وايي جوهر مجرده ده ها جوهر ما ته ګوره داغي تعلق دا یو داسې چیز دی چې ماده نه ده د وجود سره تعلق ته او دې ته تعلق تدبیری وایي ها ستاد وجود چې دا څومره تدبیر او انتظام روان دی نفس ناطق چې ورته مونږ وایو او داغي تدبیر د وجه نه ته ادراک کوي پوهیږي نو دا ټول چیز د روح انساني د وجه نه روح حیواني کې مونږ سره حیوانات شریک دي خو هغه تدبیر نشي کولای ولکه تاسو سره چلونه کوي مونږ ته به بلا شي چلونه جوړ کړي ناظم صاحب ته به جوړ کړي دا روح انساني دی ها او حیوانات له هدا چلونه نه ورزي کنه نو د صرف ولکه تعلق ته کنه د صرف سره پوښولې به خبره هغه سره حیات ته او دې سره تدبیر دی پوښولې خو دې الکار کی چې روح حیواني ها چې حیواني نه دی بیا څه ګوري پوه شولې اکل کله حیواني خودی پکې دی راځي ها پیڅه پوهیږي دا پیڅه پکې چې غرضو ته د شپې تلیا بیا پکې واپس راغلی دا ګرځي راغلی روح ته چې کم دی نه نفس ویلي نفس سنو مې د نفس اطلاق پر روح هم کیږي ها روح د پارم نفس استعماليږي ولې وجه بیانې ها لأن نفس الحي زکا پیڅه د ژوندۍ ذات نه ده اغا به یعنی به یکون د روح د وجه نه موجودیږي د روح د وجه نه دا انسان موجودم دی دا ذات وللقلب او روح ویل کیږي ستا ویل شوی د زړه ته لانه زکه د زړه محل او متعلقه کله روح نه مراد روح حیوانی والے هغه سره محل او که روحي انسانی والے ناغی دا پارا متعلق تے او دا روح انسانی ورسنا ولدم یوینی تم سویلے شوی دی روح لأن قوامها زکا دا نفس تا قوام چی رازی نبیهی پوینی سرخا دا دی وجه نباز حکما وائی چی دا روح بیهی دا وین دخا دا دی وجه نچی طول وین دا انسان نوزی جو مرشی کنا نبس وی دا روح دے ہوا تو جو مرشو نپوئے گئے وللماء او ابوتا هم سویلے شوی دی لفرط حاجتها الیه زکه د نفس حاجت ابوت ډیر زیات ته ها د دینه بغیر ژوند وللرأي او رایتهم روح ویل شوی دی په قولهم په دې قول کې چې فلان یؤامر نفسه فلان یو سړی ناس ته زمکه غری او په یو سوچ کې تللی دی خلک وی فلان یؤامر نفسه پلان کې لګیا دی او د خپل ځان سره مشوره کوي ها چې څه چلو کوم ها یشاور نفسه یشاور نو نفس نه مراد دلته رائے ده ها دلته اوس دا نفس اطلاق پچاو شو پرای باندې او شو دا ولي نو لانه زکدا رائے نه ده ينبعث عنها دا رائے پیدا کیږي د دې نفس نه ها رائے ما ته ګوره نفس سبب شنو او رائے نو ذکر د مسبب او مراد لري نه پوهیږي او یشبه ذات ما ته ګوره یاد دې رائے مشابهت ته د چا سره د یو ذات سره ذات ما معنی دی یو داسې ذات سره یأمره چې د تسکی حکم کی او یشیر علیه او دل صبر کی مشوره ورکی پوهیږي به خبره باندې افیس دارای مشبه رائے او دغه ذات
مشبہ به پوئیگئے وہ خبر باندې نو ذات مشبہ به ذات څه ده نو ما ته ګوره د تشبیه ورکړی د رای سره د یو ذات سره او هغه ذات لګیا دی تا ته امر کې لکه دسې وکړه دسې وکړه دا رای تا ته لګیا دی دسې وکړه دسې وکړه دسې وکړه پوهېږې نو بیا نفس ذکر دی نو نفس خو مشبه به دی او رای مشبه او نفس او دغه ذات څه مشبه به نو ذکر د مشبه به او مراد رنا مشبه استعاره مصرحه ده پوهېږې خبره والمراد بالانفس ها هنا مراد په انفس سره دلتا زوات تو هم د دې سدي سدي ندی دوکنه کې مگر د خپلو ويحتمل حملها او دا احتمال مشتره چې دا حمل شي على ارواحهم وآرائهم دی دوکنه کې مگر د خپلو ارواح سره یا د خپلو دا رای غلط رای ده ها رای سره دی دوکه کی ها او د خپل روح سره سګي دوکه کی وما يشعرون او دی نه پويږي وما لا يحسون حس يحس يا حس يحس ها دی احساس نه لري بذلك د دې خبر اے حسم نشته ده احساسم احساس ویل کیږي ادراک بالحس ته حواس چې سور دي د هغه په ذریعه سره علم حاصل او پوهه حاصل ول دي ته سوای احساس باب افعال بشيخه لا يحسون بذلك ها لا دي احساس نه لري بذلك پدې سره پوهیږي پدې خپل دوکه پوهیږي نه ها لتمادي غفلتهم د وجد وګدوالي د غفلت تدین الله تعالی د خدا چې کوم وبالو د خدا چې کوم ضرر دی او هغه دی پورې پیوس کیږي وایي نو هغه په ظهور کې داسې وګرځول لکه محسوس شيخه نه پوهیږي خبره باندې اے د دوکې دا ضرر چې کم دی تر روان دی کم وبال او سزا را روان ده د دومره ظاهر ده لکه یو محسوس خو ما يشعرون دی په محسوساتم نه پوهیږي نه په محسوس چیز باندې خو هغه سړی پوهیږي چې د حس خاوند دی نه حواس خو د دې سره دي او بیا هم په محسوس باندې مو ولا يحسون بذلك لما تماد غفلتهم جعل لهوق وبال الخداع الله تعالی وګرځو لهوق د وبال الخداع د دوکې چې کوم وبال له داغه والرجوع ضرره او داغه چې کوم ضرر دی داغه واپس کېدل الیهم دای وګرځو پس کې په ظهور کې د چا پشان د محسوس پشان الذي هو محسوس لا يخفى چې هغه پټ نه دی الا على ما او في الحواس مگر په هغه کس باندې چې داغه حواس ته سره سي اے یو سړی بالکل حواس کار نه کوي نو هغه سړی په دې نه پوهیږي نو وما يشعرون دي دې حد ته رسیدلي دي ها تاسو په نه شولې به خبره او تا ته وایي چې شعور نه دی دا ویل کېږي احساس ته او د احساس معنا تاسو ته ما وایي ادراک بالحس ته او حواس خمسه تاسو د سترګې ویلې دي غوږونه مو ویلې کوزه مو ویلې ویږي خو ما ته وره یو قوت لامسه ده ها او لامسه په ټول وجود کې څه ده خور ده کنه یو شی تودواله په جواب معلومولې شي په دې مخې معلومولې شي په لاس په خپل پارشي معلومولې شي نو دا قوت لامسه ټول وجود کې څه ده نو شعور ویل کېږي څه ته احساس او مشاعر الانسان ویل کېږي حواس الانسان مشاعر جمع د مشعر ده اعلی د شعور یا مشاعر جمع د مشعر د محل شعور دا حواس ته ویل کېږي او اصل کې اپیسته واصله الشعر اصل څه ده شعر ومنه الشعار او د دین ماخوذ د شعار هغه کپڑے ته وی چې ستاسو وجود سره
لګېدلې ولې لامس دی که نه ای پیوست دی ستا د وجود سره ستا وجود یې لمس کړی دی مس کړی نو دا الشعر نه دی د دې دوه ترجمې کړي دي دوه مطلبه قال الراغب رحمه الله شعرت نو د شعرت دوه مطلب دي حفیظ صاحب یو مطلب دا دی چې دا ماخوذ شي د سنه د مس الشعر د مس ای شعر د سمانه ده دی خو ما ته ګوره درې سرمن ویښته ولاړ دي که نه نو د دې معنا دا ده چې د هغه ویښته مې مس کړل نو څه مطلب قوت لامسه مې استعمال کو که نه ولکه نه پوهېږې دا د څه نه ماخوذ شي د مس الشعر نه مس شعرت څه معنا مسست شعره دا هغه ویښته مې څه کړل نو ویښته به کوم ځای په دې سرمني که نه نو چې د هغه ویښته دې مس کړل پوهېږئ نو دا قوت لامسه شو قوت نو ما ته ګورئ چې ته داسې ووایې پلان لا یشعرو پلان کې نه پوهېږي دا ابلغ دی د دې نه چې ته وایې لا یسمع ولا یبصر اوري نه او اینی نه دا ولې ابلغ دی ما ته ګورئ قوت لامسه په ټول وجود کې دی او لیدل صرف سترګو کې دی اورېدل صرف غوږ کې دی پوهېږئ او شم صرف پوزې کې دی او لمسو نه پوهېږئ نو ما ته ګورئ چې د یو سړي ټول وجود کار نه کوي پوه نه شولی به خبره باندې لا یشعرون لامسه خو هر چا کې شته دی لامسه نو په دې کې څه نشته دی هغه لامسه پکې هم نشته دی لامسه اخو یو اندام پورې خاصه نه ده ټول وجود کې ده نو پته ولګېدله چې دي د سارو نه هم پس شولو په اخوا شو یاده مو کړله خبره لکه دغه څیزونه خاص دي دې ده پورې خاص دی غوږ پورې خاص دی او دا خو څه دی او دویم مطلب حفیظ صاحب د شعرتو دی دا کی چې څه ادرکتو شیئا دقیقا ادرکتو ای یو باریک شی می چې کوم دی نو علم کې راغی په هغې باندې پوه شو نو وما یشعرون به دوه ترجمې وکړي یوه ترجمه یې دا شوله چې دی بلکل شعور معنا احساس نه لري او په احساس کې بیا کم حصه ولکه لامسه نه لري نو چې لامسه نه لري دا نور خوړو لري نه بیا او دویم مطلب دا دی چې دی علم نشته پوهه نشته دی شیء دقیقه داغه ادراک ناراضي داغه ادراک دواړه مطلب یې کېدلی شي ښه خو ښه مطلب دا اولنی دی ځکه دی ادنا من البهایم شو ځکه د بهایم شعور شته دی او د دې څه نشته